سلام، ستړي مشئ. کله چې د کرکټ نوم یادېږي نو ستاسو ذهن ته څوک در په یادېږي؟ د نړۍ کرکټ د لسیزې غوره لوبغاړی خو تر اوسه مجرد نړیوال جام را روان دی. ملي لوبډله دغه لوبې ته څومره چمتوالی لري؟ تیز مزل یې وهلی دی. اوس مهال دغه مزل په کوم ځای کې دی؟ د افغانستان او نړۍ د کرکټ ښکلا د افغان بسیم مخابراتي شرکت سوداګریز سفیر راشد خان ارمان سره په دغه بحث کې ورسره یم. خان ډېر ستړي مه شئ، پخیر راغلی، هر کله راشئ کور ودان. خان بس به له دې نه پیل کړم چې له کلونو وروسته افغانستان ته راغلی، کله چې هوایي ډګر ته راغلی څه احساس دې وکړ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړي سر کې خو تاسو ته ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. واقعا 4 کاله وروسته 3.5 کاله وروسته وطن ته رالم. ډېر د خوشحالۍ اظهار و کله چې خپل د هېواد غرونه مې ولیدله، د هوایي ډګر ته کېوتلم او د خلکو مینه مې ولیدله، نو ډېر زیات د خوشحالۍ ځای و. په تېرو 3 کالو کې موږ ډېر لاسته راوړنې لرلې، خاص کر په تېر نړیوال جام کې. نو هغې وروسته موږ راغلي نو هېواد ته، نو خلکو څومره غوښتل چې دا ملي لوبغاړي راشي او موږ سره دا خوشحالي شریکه کړه. خو ډېر زیات خوشحاله یم چې بعد د 4 کاله وروسته راغلم خپل هېواد ته او څومره چې خلکو مینه راکړه. خیر راغلی. مننه. تازه د افغان بسیم مخابراتي شرکت سوداګریز سفیر ټاکل شوی. کله چې دا سفیر وټاکل شو څه احساس ته وکړل؟ ځکه د افغانانو لخوا جوړ شوی مخابراتي شرکت. بالکل د خوشحالۍ ځای و. لومړي ځل لپاره په افغانستان کې یو شرکت سفیر ټاکېدل. زموږ لوبغاړي زیاتره په دې برخه کې نه ولو، خو بیا هم چې کله ما واورېدل چې زه افغان بسیم سره یو شرکت کې سفیر په توګه ټاکل کېږم، نو زما دپاره خوشحالۍ ځای په دې چې څومره پرمختګ په تېرو 7 کالو کې ما کړی، همدغسې دا شرکت هم دی چې دوی پرمختګ او څومره په هېواد کې هر ګوټ ته رسېدل، اول ته د خلکو ته د انټرنیټ زمینه برابرول او د هغوی مشکلات کمول، ما په نظر د دوی دا یو غټ خدمت دی. همدې خاطر ما هم غوښتل چې یو داسې شبکې سره یم چې هغه هم د وطن خدمت کوي، موږ هم په میدان کې د وطن. یعنی د افغان بسیم مخابراتي شرکت خدمتونه چې ولس ته وړاندې کوي هغې ته دې ته اړ کړي چې د دوی سفیر شي. بالکل. افغان بسیم هغه شرکت دی چې افغانانو ته خدمتونه وړاندې کوي. ستاسو نظر د خدمتونو څه دی؟ بالکل. موږ په هېواد کې خاص کر په هغه ځایونو کې چې انټرنیټ ډېر مشکل وي، هغوی بیا نشي کولی چې خپلو فامیلونو سره او نږدې ملګرو سره په اړیکه کې اوسي، نو افغان بسیم په 40 ولایتو کې هم دغسې 4G انټرنیټ هلته رسول دا یو غټ خدمت دی وطن دپاره او ټول هېواد دپاره. نو همدې خاطر ما هم غوښتل چې زه هم یو داسې فامیل سره تړون وکړم تر څو زه هم خپل کوشش وکړم چې څومره هم کولی شم د دې خدمت وکړم او دوی هم همیشه کوشش کوي چې هېواد کې څومره هم د خلکو خدمت وکړي، د هغوی دپاره د تلیفوني رابطې او سره انټرنیټ چې نن سبا هر سړی غواړي چې په موبایل کې هم لوبه وګوري، د موږ لوبې وګوري، نو هغوی دپاره یو داسې زمینه برابرول چې دوی په اسانۍ سره په انټرنیټ د لارې لوبه وګوري، نو دا هم ټول یو غټ خدمت دی. مننه. ستاسو د صحت موضوع ده. څه موده وړاندې مو د ملا عملیات کړی و، اوس مو صحي وضعیت څه ډول دی؟ اوس شکر الحمدلله بیخي 95% ښه یم، 15% نورو هم لږ ښه کېدو ته لږ ټایم شته، خو بیا هم لوبو ته راګرځېدل 4-5 میاشتې وروسته او لوبېدل لږ مشکل و په دې چې ملا عملیات لږ ټایم غواړي، خو د ما دپاره آینده دپاره دا عملیات ډېر ضرور و تر څو زه وکولی شم چې آینده کې هم ډېر وخت دپاره افغانستان خدمت وکړم. نو شکر الحمدلله اوس بیخي ښه یم. یعنې افغانان ته ډاډ ورکوي چې د کرکټ ځلانده اسطوره اوس مهال صحي وضعیت یې جوړ دی؟ بیخي د دوی دعا په څومره دعاګانې چې ماته کړي دي، نو شکر الحمدلله اوس بیخي ښه یم. راشد، کله چې میدان ته ښکته کېږي، کله چې لوبه کوي او په میدان کې همدا غږ وي راشد راشد راشد، څه احساس کوي؟ ډېر د خوشحالۍ ځای. ته چې کله میدان ته کوزېږي او خلک ستا نوم اخلي، خوشحالۍ ځای هلته چې موږ په نورو هېوادونو کې لوبه ګو او بیا هغې هېواد کې ستا نوم اخیستل په میدان کې، دا یو ډېره غټه لاسته راوړنه ده. موږ همیشه ټول لوبغاړي دا
یادو چې کاش چې موږ هم په خپل هیواد کې نړیوال لوبې کړې تر څو موږ مینوال هم میدان ته راشي او لوبډله تشویق کړه. نو چې نورو هیوادونو کې د خلکو دا مینه ګورو، د دوی دا سپورټ ګورو، نو واقعا ډېره زیاته انرژي راکوي او بیا ته کولی شي چې نور هم په میدان کې ښه وځلیږي. افغانستان په تیر ورلډ کپ باندې که بحث وکړو، افغانستان په تیر ورلډ کپ کې ښې لاسته راوړنې افغان لوبغاړو درلودې، افغان اتلانو درلودې چې افغانانو ته یې د خوښۍ شیبې راوړلې، او پاکستان ته مو چې کله ماته ورکړه تاسو میدان ته ښکته سوئ، هغه ستاسو د نڅا ویډیو هم ډېره خلکو وکتله، ډېرو خلکو خوښ سوه. څه احساس و چې کله مو پاکستان ته ماته ورکړه؟ دا زموږ دپاره یوه غټه لوبه وه. دې نه مخکې موږ انګلینډ ته هم ماتې ورکړې وه چې یو غټه لاسته راوړنه وه. هغه څلور لوبډلې چې موږ په ورلډ کپ کې هغوی ته ماتې ورکړې وه، 3 لوبډلې هغه وې چې نړیوال جام یې ګټلی د 500 وریځو. نو د موږ دپاره افغانستان کرکټ دپاره دا یو ډېر غټ اچیومنټ په دې و چې موږ په نه یوازې دوی ته په بایلټرل سیریز کې ماتې ورکو، په نړیوال جام کې ماتې ورکو. نو پاکستان لوبه واقعا د موږ دپاره داسې لوبه وه چې ټول هیواد غوښتل چې موږ دا لوبه باید وګټو، ځکه موږ تیرو کلونو کې ډېرې ښې لوبې ورسره کړې وې، خو په آخر کې به هغه لوبه موږ نه د هغوی خواته لاړله. خو د وجې ډېر افغانان به خفه هم وو، هغوی به خوشحالي چې وه هغه به نه شوه منولی. نو بیا په نړیوال جام کې هغوی ته ماتې ورکول، بیا څومره خوشحالي چې په هیواد کې وه، همدغسې لوبغاړو هم ټوله شپه زه نه پوهېږم که څوک ویده شوی، خوب یې کړی، ما نه راونیسه تر ټولو پورې. موږ ټوله شپه ویښ وو چې بیا به مې خپل هیواد ته وکتل، د خوشحالي به مو وکته، نو موږ به بس بیا نور هم انرژي به وه او همدا به هم ذهن کې و چې څومره خوشحالي ورکوي یو لوبه ګټل موږ د هیواد خلکو ته. نو همدا خوشحالي ده، همدا د خلکو مینه ده چې بیا موږ هم کوشش کوو چې په میدان کې نور هم ښه وځلیږو. دقیق لوبې په ځانګړې توګه کرکټ هغه شی دی چې افغانانو ته خوښي راوړي او افغانان ورته شیبې شمېري. کله چې لوبه ګټل کېږي، افغان اتلان ښه ځلیږي، افغانان ورته خوشحاله کېږي. خو کله چې بیا بایلي بدبختانه بیا افغانان هم هغه مسکای له شونډو لرې شي. استرالیا سره چې لوبه وه ډېر چانس افغانستان سره و، څنګه په یو لوبه د استرالیا خواته لاړ او مکسویل په افغانستان باندې هغه ډېرې منډې وکړې. بالکل هغه هم یو داسې لوبه وه چې بیخي هغه د موږ لوبغاړو زړونه یې مات کړه، په دې چې موږ ډېره ښه لوبه ترسره کړې وه، چې کله هغوی 7 لوبغاړي موټ کړي وو په 90 رنز باندې. هغې نه وروسته هم دوی ته 200 منډې پکار وې تر څو هغه هدف ته ځان ورسوي. نو هغه لوبه بایلل د موږ دپاره په دې نه چې موږ یوازې لوبه بایلو، د موږ چانس و سیمي فاینل ته وتلو، لکه په دومره غټو لوبډلو کې ته بیا سیمي فاینل ته لاره پیدا کول زما په نظر د افغانستان کرکټ دپاره یو غټ اچیومنټ و. خو هغه یو ورځ وي چې ته کوشش کړې، خو بیا هم هغه لوبه یې تا په قسمت کې نه وي. څنګه لوبه چې د هغوی لوبغاړي مکسویل وکړله، واقعا موږ هغه کیچونه لږ ډراپ کړه، هغې د وجې هغه وکولی شو چې هغه تیز رنزونه وکړي تر څو هدف ته ځان ورسوي. نو یو بده لوبه وه. خان کل افغانستان د کرکټ په دغه مزل کې ډېری تیز مزل یې وهلی دی افغان لوبغاړو. اوس مهال تاسو کپټان هم یاستئ د 20 وریځو، ټیم هم د سره ځوان دی. د ځوان لوبغاړو شتون په لوبه کې او همدارنګه د دوی لوبه کول څنګه ارزیابي کوئ؟ واقعا د موږ لوبډله زیاتره چې ځوانه ده، په دې چې خوشحاله دې ته یم چې استعداد لري ټول او د افغانستان نمایندګي کوی شي را روان 10 کاله 12 کاله یا 15 کاله. نو دا هغه لږ وخت به اخلي په دې چې ځوانان دي نړیوال لوبو کې لوبېدل او بیا هغې لږ تجربه حاصلول. زما په نظر لږ وخت به اخلي، خو یو وارې چې دوی هغه تجربه ترلاسه کړه نو دوی بیا په نړۍ کې هر لوبډلې ته ماتې ورکوی شي. څومره ټیلنټ استعداد چې دوی کې ده، یوازینۍ وجه دا کېدلی شي چې موږ ټایم لږ ډېر اخلو په دې چې موږ لوبغاړي ډېرې لوبې نه کوي نړیوالو لوبډلو سره. په 2 کاله کې یا 3 کاله کې موږ یو وار ښه لوبډلې سره لوبې وکړو یا 2 وارې وکړو. که دغه لوبې زیاتې شي نو د موږ لوبډله ډېر زر نړیوال سټیج کې ورلډ کپ، ایشیا کپ دغه ګټلو چانسز ډېر وي. نو آمادګي ښه پوره ده او لوبډله هم ښه ځوانه ده. انشاءالله کوشش به مې چې په دې نړیوال جام کې هم ښه وځلیږو. مننه. خان یو بل څه نړیوال 20 وریځ جام په مخ کې لرو،
او افغانستان ستاسو په شمول ټول افغانان ورته ډېره تمه لري چې افغانستان ته بریا راسي. څومره چمتوالی ستاسو د ټیم لخوا ورته نیول شوی دی چې وکولی شئ هلته مخکېدونکو لوبغاړي د تاسو لوبډلو سره مخامخ یاستئ چې هغو ته ماتې ورکړئ؟ لوبډله ماشاءالله ښه تیاره ده په دې چې 8-9 لوبغاړي خو زموږ IPL کې هم ولو. هغوی هلته هغه ټاپ کوالټي پریکټس یا تمریناتونه هغه میچونه هم ترسره کړي دي. ورسره هغه لوبغاړي چې لوبې نه وي زموږ دلته خپل داخلي لوبې وي قشتپې جام تر هغوی هغې کې هم ښه ځلېدلي هغه لوبغاړي چې دوی په لوبډله کې دي. نو تیاری ښه دی. لوبډله پرون تللې ده ویسټ انډیز ته تر څو وکولی شي چې دا 10-12 ورځې مخکې نور هم پریکټس ترسره کړي. نو پوره مدګي م نیولې ده په دې چې انشاءالله ښه وځلیږو وطن ته نورې خوشحالي م راوړو. یو مسله دا ده چې پخوا هغه نیمګړتیاوې چې وي تاسو لیدلې په تاسو د کپټان وایي تاسو ته معلومې دي هغه نیمګړتیا اوس مهال په ټیم کې ډکې شوي؟ نیمګړتیا یې همیشه هر لوبډله کې او هغه لوبډله کامیابه ډېره چې څومره راکمه کړي نو ښه ده. نو زه چې څومره ګورم موږ هغه نیمګړتیا چې موږ خاص کر په توپ وهنه کې وي هغه اوس ډېرې کمې شي. یو دم داسې نه شي چې ټول نیمګړتیاوې ټولې ختمې شي. حتما نیمګړتیاوې وي خو 3 کاله وروسته هغه څنګه وي اوس څنګه دي زما په نظر ډېر زیات تغییر یې کړی دی. هغه نیمګړتیاوې بیخي کمې شوي دي. نو چې څومره همدغسې موږ نور هم لوبیږو په نړیوال سټیج باندې دغه نیمګړتیاوې به نورې هم لرې شي. په نړیوال جام کې افغانستان د یوګاندا ویسټ انډیز او همدارنګه نورو ټیمونو سره لوبې لري. څه فکر کوئ چې څو به ګټو؟ زما په نظر چې همیشه زه لوبډلې ته هم لوبغاړو ته وایم چې هېڅکله هم په ذهن کې ګټه بایلل دا مه ساتئ. همیشه ذهن کې دا ساتئ چې موږ باید لوبډلې ته لوبې ته ښه آمادګي ونیسو ښه په تمرین ترسره کړو او کله چې میدان ته کوز شو موږ 200% افورټ ورکړو. که هغه موږ بولینګ کړي که بیټینګ کړي که فیلډینګ کړي تر څو موږ 200% افورټ وکړو هلته او خپل د زړه نه وکړو حتما هغه نتیجه هم ستا خواته راځي. که مخکې نه ته په ځان دا فشار راولې چې دا لوبه ګټل دي نو زما په نظر هغه کوم مهم نکتې چې دي ستا بیټینګ دی بولینګ دی فیلډینګ دی هغه بیا د ذهن نه وځي. نو هر لوبغاړي ته معلومات شته چې زه کوم ځای کې کولی شم خپلې لوبډلې ته لوبه وګټم یا ښه پرفارمنس ترسره کړم تر څو لوبډله یو ښه پوزیشن کې پاتې شي. نو موږ ټولو کوشش به دا وي چې صرف او صرف ښه آمادګي ونیسو ښه تمرین ترسره کړو او کله هم چې میدان ته کوزیږو ښه جذبې سره او ښه پوره 200% او کله چې افغان لوبغاړو سره بیا ګوګلي بالر وي هغه خو بیخي ګټي. بل مسله دا ده چې یا افغانان وایي په ټیم کې تیز بالر تشه افغانان لري. دغه تیز بالر تشه څنګه ډکوئ؟ آیا تیز بالر پیدا کېدل سخت دي؟ سخت خو نه دي. یو شی هم سخت نه دی تر څو ته هغې دپاره لټون نه کړې. زما په نظر په هېواد کې ډېرو ځایونو کې هغسې لوبغاړي به وي تر څو هغوی کولی شي چې تیز توپ اچونه هم وکړي. نو زما په نظر دغه لوبغاړي چې کوم لوبغاړي په 19 کلنو کې یا په داخلي کرکټ کې په هغوی باندې لږ کار وشي تر څو هغه 115 کې بال کوي نو هغه که من لږه خواري وشي 40-45 ته رسي. نو یو دم داسې نه شي چې هغه کوم تیز توپ اچونکی موږ غواړو یو را پیدا شي. په هغې باندې کار کول دي. بله دا چې لوبډله کې سپینران ډېر زیات دي نو هر یو ځوان غواړي چې زه هم په آینده کې سپینر شم. دا هم یو علت کیدای شي چې موږ مشکل سره مخ یو تر څو موږ یو ښه تیز توپ اچونکی پیدا کړو. ټول غواړي چې راشد سي. د بیګ باش کې به دا ځل لوبېږي ځکه استرالیا افغانستان سره لوبې لغوي کړي. هلته لوبېدل خو به مشکل په دې چې تر څو موږ هغوی سره لوبې ونه کړو او هغوی رانه شي د موږ دعوت قبول نه کړه او تر څو موږ سره په میدان کې لوبې ترسره نه کړه نه یوازې زما دپاره هر لوبغاړي دپاره ناممکنه ده تر څو موږ لاړ شو هلته هغې هېواد کې لوبې ترسره کړو. ځکه موږ هم غواړو چې نړیوالې لوبې هم هغوی سره وکړي. نو یو لوبډله چې موږ سره نه غواړي نړیوال لوبې وکړه نو زما په نظر دا مناسبه نه ده چې لوبغاړی بیا لاړ شي په هغې هېواد کې داخلي لوبې ترسره کړي. نو کله چې هغوی سره موږ نړیوال لوبه وکړه هغې نه وروسته بیا سوچ به پرې وکړو. بله مسله دا د ابدالیانو مسله ده. د الف ټیم د کرکټ چې اوس مهال هم په سفرونو باندې بوخت دي لوبې کوي په بهرنیو هیوادونو کې. د دې فعالیتونه تاسو څنګه ارزیابي کوئ؟ آیا راتلونکي کې د ملي ټیم کې هغه تشه چې ده هغه ډکولی شي دغه ځوانان؟
یوازینی بیک اپ چې د ملي لوبډلې هغه الف لوبډلې یا ابدالیانو لوبډلې هغې نه وروسته بیا 19 کلن وي که دا پروسه همداسې مخکې لاړه شي تر څو ابدالیانو کې لوبغاړی ولوبېږي هلته ښه وځلېږي هلته جوړ شي هغې نه وروسته که ملي لوبډلې ته راشي نو بیا هلته تیار یو لوبغاړی نو زما په نظر چې څومره هم سفرونه د ابدالیانو همدغسې د 19 کلنو لوبډلې زیات شي هغومره هم موږ ته ډېر لوبغاړي چې دا په ملي لوبډله کې راتللو چانس وي نو امید لرم چې آینده کې هم دغسې سیریزونه برابر کړه تر څو هغه ځوانان چې په داخلي لوبو کې ښه ځلیږي هغه ابدالیانو لوبډلې ته راشي او هلته هم خپل ځان ثابت کړه او بیا ملي لوبډله دومره لرې نه ده. د شپږیزې لیګ په لاره نه اچول څومره د کرکټ باندې اغېزه کوي ستاسو په اند؟ هر یو تورنمنټ په لار نه اچول زما په نظر د افغانستان نو هر یو هیواد کې هغه کرکټ بیا پرمختګ په ځای لاندې راځي نو زما په نظر چې 12 میاشتې باید موږ خپل هغه لوبغاړي چې کوم داخلي لوبې ترسره کوي 12 کې 8-9 میاشتې موږ دا مصروفه وساتو هغې نه وروسته ته کولی شي چې یو ښه لوبغاړی را پیدا کړي یو ښه لوبغاړی یا 19 کلنو ته ورشي یا لیفټ لوبډلې ته همدغسې ملي لوبډلې ته نو څومره هم سوچ چې زموږ ډومestic په کرکټ باندې هغومره به موږ ته لوبغاړي ډېر راځي هغومره به لوبغاړو ته زمینه برابر شي تر څو هغوی خپل استعداد وښایي نو زما په نظر نه یوازې یوه شپږیزه بلکې 3-4 د شل اوریزو کمپټیشن باید په هیواد کې هر کال وشي نه یوازې 2 کاله 3 کاله وروسته نو دا ټورنمنټونه څومره چې زیات شي هغومره به تا سره لوبغاړي زیات شي نو په دې هیله چې آینده کې هم دغسې 4 ورځنی کرکټ یو ورځنی کرکټ همدغه شل اوریزو کرکټ څومره زیات څومره د هغه ځوانان لوبغاړي مصروفه وساتو هغومره به د دوی کرکټ مخکې ځي. خان د افغانستان د خلکو کورونو ته د کرکټ رسولو وظیفه که څه هم رسنۍ پر غاړه لري او آریانا ټلویزیون ستاسو او همدارنګه نورې لوبې چې ټولې د افغانستان د کرکټ او که نورې لوبې هغه د خلکو تر کورونو پورې رسولي دي ستاسو نظر ورته څه دی د آریانا ټلویزیون ته چې هره ورځ هڅه همدا ده چې کرکټ د خلکو تر کورونو ورسوي نړیوال جام به هم همدا نه شوي دا خو دوی دپاره یو وسیله جوړه شي چې مطلب دوی کولی شي نړیوال جام لوبې د آریانا تلویزیون څخه لایو وګوري نو دا د تلویزیون یو غټ لاسته راوړنې ده په هیواد کې هر کور ته رسول مخکې به چې رادیو ته به خلک ډېر ناست وو ډېر خلک به کرکنفو ته ناست وو اوس کولی شي دوی نه یوازې په ټي وي باندې په موبایل باندې هم دوی کولی شي چې آریانا دې لارې لوبه وګوري نو همدغه ده چې دا خلک بیا کرکټ سره نوره هم مینه زیاته شي هغوی خپل هغه لوبغاړي چې د خوښې لوبغاړي د تلویزیون څخه په خپل کورونو کې ژوندی بڼه وګوري. مننه. شخصي پوښتنې ته به خان راسم د تاسو د واده مسله ډېره ګرمه وه څه موده بیا بیرته یو څه نه پوهېږم دلیل یې څه و د افغانستان د کرکټ ځلانده ستوری به څه وخت واده کوي؟ واده چې کله قسمت وشو قسمت کې لیکلو ما په نظر هغې نه وروسته به خپله وشي نو بیا هم دومره لرې نه ده انشاءالله نږدې دی نږدې وخت کې انشاءالله چې واده هم وکړو د خیره چې دغه د افغانان چې منتظر و ستا واده ته چې هغو خبر شي چې د افغانستان خان ډېر ژر واده کوي انشاءالله. راشد خان به له کرکټ څخه وروسته څه وي؟ زړه مې دی کرکټ ته خدمت وکړم په کرکټ فیلډ کې اوسم که هغه هره برخه کې ځکه ټول عمر سړی کرکټ وکړه نو هغې نه وروسته بیا غواړي چې په همغې فیلډ کې پاتې شي او خدمت وکړو نو زما په نظر کرکټ نه وروسته به هم زما دا کوشش وي چې خپل وطن ته خدمت وکړم او افغانستان کرکټ بل لیول ته ورسوي. یو پوښتنه کوم خان که د ځواب ورکوي او که نه ورکوي دا بیا په برنامه کې نه لرې کوم که دې خوښه نه وه له کرکټ ور اخوا اوس مهال د هیوادوال لاسنیوي ته هم مخه کړې ده څه د دې لامل شول؟ دوی همیشه موږ ته دعا کړې ده همیشه موږ له سپورټ راکړی که هر ځای کې لوبېږو که وطن دپاره که نور ځایونو کې نو دوی هم په موږ ټولو باندې حق جوړېږي موږ هم د دوی کله چې سخته راځي په وطن باندې نه یوازې زما هر یو د وطن بچي ته دا پکار دی چې کولی شي که هر څومره وس کېږي دوی خپل د وطن د خلکو لاسنیوی وکړي ځکه بل هیواد خو نه راځي تا دپاره او تا د خلکو لاسنیوی کوي زما په نظر څومره هم که نه یوازې زه په هیواد کې هر ځای کې
باید کوم ځای کې هم مشکل راځي په هیواد کې او په خلکو مشکل راځي موږ ټول سره یو شو د هغې خدمت وکړو د هغوی لاسنیوی وکړو تر کله چې کله دا سلسله جوړه شي نو د هیواد به دې نه هم نور ګلزار شي. د خپرونې وروستۍ شیبې دې غواړم افغان ځوانانو ته ستاسو پیغام څه دی هغه واورو. ټول هغه ځوانانو ته چې که غواړي آینده کې کرکټر جوړ شي همدغسې که ډاکټر جوړ شي نو همیش په خپل ځان باوري اوسئ، همیش د خپل وخت قدر وکړئ، همیش د خپل مشر قدر، د خپل مور پلار. او موږ افغانانو کې استعداد ډېر زیات دی خو که موږ په خپل ځان باندې لږ باور وساتو او محنت لږ زیات کړو نو ممکنه نه ده چې موږ د نړۍ هر یو ځای ته ځان رسولو غواړو موږ ځان رسولی شو. نه یوازې په کرکټ بخش کې نورو ځایونو کې هم موږ کولی شو چې د وطن نوم ښه یاد کړو. او نو همیشه خپل صحت او خپله خواري محنت او علم دا ده له خیره چې په راتلونکي نړیوال جام کې افغان لوبډله وکولی شي خپلو سیالانو ته ماته ورکړي او افغانانو ته یو ځل بیا خوښي راوړي. انشاءالله د موږ ټولو همدا کوشش دی او همدا هدف دی چې تاسو ته نور هم خوشحالۍ راوړو. ډېره زیاته مننه کوم خان چې وخت مو راکړ. کور مو ودان. مننه تاسو. کور ودان. له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې د خپرونې لیدونکو یې. تر بیا مو الله مل شه.